زه بسم الله الرحمن الرحیم فایل مینو ته په فایل مینو کې پر 13 زموږ ستاسو تر دغه ځای یعنې دا نیو اوپن سیو سیوازو دا شان موږ وویل نن موږ چې وایو دغه آی ان اف او دا خپله آی ان اف او خپله د انفارمیشن مخفف دی یعنې که غواړو چې موږ د دا فایل معلومات چیرې د دې څخه استفاده کوو نو لومړی دلته چې لرو مارک اس فاینل لرو د مارک اس فاینل وظیفه دا ده چې دا فایل به درته معلومیږي خو څوک به تغیر نسي پکې راوستلی دا په هغه صورت کې کېږي چې دا فایل یې پلا موږ ثبت کړي زه راځم دا فایل ثبتومه پر ډیسکټاپ یې راته ثبت کړه د هغه کندهار په نامه سره ثبت کړه اوس ګوره په دغه فایل کې هر څوک تغیر راوستلی سي خط لیکلی سي زه هم په دې کې څوک تغیر نسي راوستلی ورته معلومیږي خو دې خو څوک تغیر نه راولي مارک اس فاینل باندې کلیک وکړئ غواړئ چې دغه مارک یې زور ته مو وکړئ اوکې که اوس په دې کې څوک تغیر نور نسي راوستلی نه ډیلیټولی سي هېڅ شی کار نه درته کوي او که یې دلته ورته ویل چې ایډیټ انیوی په هر صورت تغیر پکښې کې راوله دا میسج تا ته په 2014 او په 2010 کې درکوي خو په 2000 کې دا میسج نه درکوي بیا به ته دې ځای ته راځې دا به زنجستکۍ ته کولی شي چې اوس تغیر پکښې کې راولي چې هر څه تغیر راولي کولی شي چې راولي دا په هغه صورت کې موږ استفاده نه کوو مثلا ځینې کسان په یو شرکت کار کوي نو دی د لمانځه دپاره ځي یا په کور کې هم خط لیکل دي لمونځ کوي یا ولاړې ډوډۍ خوري نو کمپیوټر چې موږ تاسو مړ کوو بیا خو نو موږ تاسو برقونه چې کله نه لګېږي دا ډیسکټاپ کمپیوټر برق خامې نو تاسو کولی شئ دا فقط مارک اس فاینل کې خط به ښکاره کېږي خو څوک به تغیر نسي راوستلی یعنې یو کوچنی ورور دا شی به بره نسي در ډیلیټولی دا خط او بل دلته چې لرو انکرپټډ پاسورډ لرو که غواړم چې زه دلته پاسورډ ورکړم چې زه دی راخلاصوم دی چې پاسورډ لري دا د سکیورټي په خاطر که چیرې دا ستا معلومات ډېر مهمې غواړئ چې وساتې څوک یې راخلاص نه کړي بې له تماس او براس پر ده باندې کلیک وکړه مثلا جان یې زه پاسورډ ورکوم دا پاسورډ دوه وارې غواړي دا په دې خاطر چې کنفرم سي نو موږ یې دوه وارې کړو یعنې دی اطمینان نیسي هغه مخکې پاسورډ تا لیکلی وي دا هغه رقم دی که نه دی مثلا هر پاسورډ جوړ کړئ اوس چې کله زه دی کلوز کړم دا به صف کړي کله چې توس دا د کندهار فایل راخلاصې دی ستا څخه پاسورډ غواړي که ستا پاسورډ نه زه دی نه درته راخلاصېږي یعنې ته دی نسې راخلاصولی که چیرې ستا پاسورډ یې زه یې ته یې راخلاصولی سې مثلا زه ورته راځم زه ورته ما پاسورډ یې زه دی پاسورډ یې تشتي زه ورته هم جان اوکې که دی درته راخلاصي دا مثلا دا عموما دا صرافان دې دپاره ډېر مهم دي اکسل فایل دی مثلا د اکسل په وډ دې معلومات پیسې لیکل دي مثلا که یو شاګرد داسې دا 1 صفر اضافه کړي خو مثلا د 100 څخه عاید څو زر ډالر جوړېږي که 1 صفر بل اضافه کړي 10 زره کړي یعنې د صفر چې اضافه کړي 2 تاوان رسېږي نو دی دغه پاسورډ ورکوي انکرپټډ پاسورډ ورکوي که غواړم چې دا پاسورډ بېرته زنجیسته کړم پر دې ځای باندې کلیک وکړئ دا پاسورډ به خراب کړي یا پاسورډ چې مو ورکړی ما زه خراب کړي بېرته به یې چې کې سیو یې کړې کله چې اوس دا فایل زه بند کړم دا چې زه راخلاصوم ما څه نور پاسورډ نه غواړي او دلته موږ چې لرو ریسټیکټ ایډیټینګ لرو ریسټیکټ خپله حد ښودل ته ویل کېږي اوس تا ته یو څوک وایي یا زه غواړم چې داسې پاسورډ ورکړم اتکلات یې ورور یو څوک وایي په دکان کې دی د صرافۍ دا کار سره کوي وایي ته دې ته داسې پاسورډ ورکړئ چې دا خط د دې حساب وویلی سي چې دونه ډالر په دونه دی افغانۍ په دونه اما تغیر پکښې را نه سي اوس ګورې که دی دغه ورکړي دا خو دا شاګرد زده دی دا د څه زنجیسته کوي که دی راسي انکرپټډ پاسورډ ورکړي خو دی یې کتلی نه سي نو دی وایي زه داسې پاسورډ ورکوم چې دا خط ورته معلومېږي خو تغیر نه سي راوستلی که بیا تغیر راوستي ده ته به وایي چې پاسورډ ولیکه زه ورته هم پر ده باندې کلیک وکړه دا ټیک مارکونه به ورکړي دغه لیمیټ فارمټینګ ټو سلیکشن اف سټایل وایي دغه لیمیټ خپله اجازه ورکولو ته ویل کېږي سي دي نو وایي سټایل کې تغیر راولم که نه راولم زه ورته هم یې راوله یعنې لیمیټ د سټایل دپاره موږ څه ورکوي کوډ ورکوو پکښې کې allow editing restriction آیا تغیر چې پکښې راولي که یا دا ښه د فارمټ دپاره زه ورته هم تغیر جم نه راولي اوکې که یا سټارټ پروټکشن یې که پاسورډ ورکړه مثلا 1 2 3 اوکې که اوس په دا ځای کې دی تغیر نسي راوستلی که دی دا خط معلومیږي چې هر څه وکړي دی تغیر نسي راوستلی که چیرې دی راسي وایي سټارټ پروټکشن یې که ده ته یې پاسورډ راته وایي د پاسورډ نه دی زه هېڅ رقم دی تغیر نسي راوستلی یعنی په دغه فایل کې دی تغیر نه سي راوستلی مثلا اکثره لیکوالان دي چې مثلا یو چا ته یو کتاب ورکوي چې ویې ګوره هغه یې دغه رقم ورکړي بیا دی دغه کې تغیر نه سي راوستلی دا کسب هم کې مثلا کې میاشت بعد راخلاص کې کې کال بعد راخلاص کې ویې ګوره چې اول یې راخلاصوي پاسورډ نه درڅه غواړي کوم فایل دا دی اول چې راخلاصوي پاسورډ نه درڅه غواړي اما دلته چې ته وګورې دلته تغیر ته نه سي پکښې کې راوستلی د څه درته وایي دا پروټکشن بند کړه
که ته پروټکشن باندې نو ستاسو پاسورډ غواړي پاسورډ یې موږ ته معلوم دی 1 2 3 بیا اوس ته کولی شي تغیر پکې راوړي او بل ته موږ چې لرو ریسټریکټ اکسس لرو دا خپله په نیټورک پورې لري د څو کمپیوټرانو یې ځای کول ته نیټورک ویل کېږي چې د یوه کمپیوټر په واسطه کنټرولېږي چې هغه ته سرور کمپیوټر ویل کېږي ریسټریکټ اکسس څخه مطلب دا دی دغه فایل غواړم چې زه دا فایل چې ما په کمپیوټر کې ایښی مثلا دلته په یو شرکت کې زه کار کوم مثلا لکه یو بانک یو فرض کړي چې یو غټ شرکت یې په هر ځای کې دی څانګې لري صحیح دي مثلا یوه څانګه یې په کندهار کې د بل څانګه یې په نایروبي کې دی یا داسې مطلب یې څانګې دي صحیح دي نو دی دا فایل دلته یږي اوس نو دلته ته وایي ته چا ته اجازه ورکوې چې دا فایل ته داخل سي په دې ځای کې موږ دلته ورته ټاکو سیدي چې احمد ته اجازه ورکړه محمود ته اجازه ورکړه ده ته اجازه ورکړه په دا فایل کې تغیر راولي بل هېڅوک به اجازه نه لري یعنې دا فایل ته شیرې د ده لارې کله چې ته شیر کې دلته بیا ته ورته ټاکې چې احمد کمپیوټر یا د محمود کمپیوټر ته اجازه ورکړه چې په دا فایل کې تغیر راولي بل چا ته یې مه ورکړو چې راولي یا مثلا په سراپۍ کار کوئ مثلا څو څانګې دی لري مثلا د ډالر او افغانۍ د 6 شاګردان لري یوه کوټه مثلا په دغه مارکیټ د بلې هغه مارکیټ ته نو دی اوس وایي په دغه فایل کې څوک تغیر راولي احمد یې راولي که محمود راولي آیا دا د محمودو صفه ده چې دا پیسې جمع کړي او که یا د جانانو صفه ده نو بیا ته دلته ورته ټاکې چې احمد ته اجازه ورکړه یا محمود ته اجازه ورکړه دا په موږ تاسو پورې اړه نه لري او د ډیجیټل سیګنیچر دا یو قسم آیډي دی چې موږ تاسو د چی لپاره استعمالوو د نیټورک لپاره استعمالوو په نیټورک کې تا ته آیډي در جوړیږي د دې پر ځای چې موږ تاسو امضا وکړو موږ د دغه سیګنیچر څخه استفاده کوو یا مثلا د دې ګټې دا ده په غټ شرکتو کې چاره پلا تاسو ورکې پرنټوئ بیا امضا کوئ بیا سکینوئ وراسته یعنې وخت نیسي هغه امضا په اتومات ډول دلته درته راوړي که تاسو لیدلی د خارجیانو سرټیفیکیټونه تاسو ګورئ ټول هغه په کمپیوټري امضا باندې شوی یعنې د کلم په امضا نه وي هغه چې کېږي دغه ډیجیټل سیګنیچر دا موږ تاسو عملي کولی نه سو که کلیک ور وکړې دی داسې په اتومات ډول تا ته سایټ اخلاصي وایي ساین ان ته به ساین ان کېږي بیا ته کولی شې جوړ کړي سیدی موږ تاسو نه سو جوړولی دا یعنې ستاسو کار د دغه سره نه سي دا دوو سره تاسو د دا درو سره کار دی او بل ته موږ چې لرو وای انسپیکټ ډاکومنټ دا ډاکومنټ راته چیک کړه چې ما دلته د چیش څخه استفاده کړې ده مثلا پر ده باندې کلیک وکړه دلته تا ته 2 میسج درکوي یعنې 2 شکله دي که چیرې ژړ رنګ ورکړي یعنې داسې رنګ یې ورکړي دا معنا لري چې دغه شي څخه استفاده شوې ده او که دا شین رنګ درلودي د جنس استفاده نه څه اوس ګور تا ته وایي ډاکومنټ پراپرټیز څخه استفاده شوې ده پراپرټیز څخه مطلب دا دی وایي ډاکومنټ پراپرټیز څخه د اتر لیکوال نوم لیکل شوی دی دا دی د اتر لیکوال نوم چې دی کندهار یونیورسټي دی دا په دې خاطر دغه نوم راغلی دا عموما ستاسو د یوزر نوم چې هر شی یې د هغه نوم درته راولي زه ورته هم ریموو یې کړه دا د منځه یې څه ګوره د اتر نوم یې د څه درته ډیلیټ کړي زه ورته هم ری انسپیکټ بیا راته چیک کړه چې ما د چیش څخه استفاده کړې ده دی 2 مارې بیا درته چیک کړي وایي بل شي څخه تا استفاده نه ده کړې مثلا زه ګوره دلته د هیډر فوټر څخه موږ استفاده کړې ده دلته موږ د هیډر فوټر څخه استفاده کړې ده نه مو ده کړې مثلا زما ستاسو د مثال په خاطر راځم دا بیا وایي سیدي ما زه دغه ورکوم هیډر ورکوم اوس مې د هیډر څخه استفاده وکړو اوس باید دی ما ته د هیډر کاش سره کم راته راولي ګوره دلته هم درته وایي وایي د هیډر څخه استفاده شوې ده په دې ځای کې دلته هم دا یې درته لیکلي زه ورته هم تېره ته چیک کړه بیا هم دلته یې راته وښیه چې څخه استفاده شوې ده انسپیکټ دی تا ته وایي د هیډر څخه استفاده شوې ده ګورې دلته د چې دا لیکه درته وښیل د هیډر څخه نو خو ډاکومنټ انفارمیشن څخه هم موږ استفاده کړې د هغه پراپرټیز هغه سایز یې راته ښیي ګوره د لیکوال نوم یې دلته نشته دلته ما ته یې تا ته هیډر فوټر څخه استفاده کړې ده که زه ورته هم ریموو دا د منځه یوسه ګوره هیډر یې داسې د منځه درته یوړي دا د دې معلومات هم د ډاکومنټ پراپرټي معلومات هم د منځه یوسه ری انسپیکټ بیا راته چیک کړه اوس یې دی بیا درته چیک کوي نور نو دا شی نشته راسې بیا ګورې نو دلته هېڅ شی موږ نه جلي او بل ته موږ چې لرو چیک اکسیسیبیلیټي لرو د چیک اکسیسیبیلیټي په واسطه کولی شي که د کمپیوټر پر ځای د ورډ سره کوم مشکل ولري هغه مشکل تا ته دلته درته حلیږي یعنې مثلا ځینې سافټویرونه شته چې ته ورډ ته ووایې چې دا کار وکړه د هغه کار درته کوي یعنې په سپیچ باندې کار درته کېږي کمانډ دی هغه که چیرې هغه کار نه کوي ځینې وخت مشکل پیښېږي دلته یې درته ښیي بیا هغه مشکل حل لاره هم درته ښیي چې دا مشکل څنګه حلیږي دلته یې درته لیکلی دي
او چیک کمپیبیلیټي موږ تاسو خو اول د بار ویل که وغواړو چې 2003 ورډ په 2014 کې راخلاص کړو نه راخلاصوي اوه راخلاصوي 2003 په 2014 کې راخلاصوي اما که غواړئ چې 2014 په 2003 کې راخلاص کړي نه راخلاصوي اوس دا خبر خو موږ کړې ده چې 2003 په 2014 کې راخلاصوي ځینې وخت دا 2003 هم نه درته راخلاصوي هغه په دې خاطر نو ته دلته راسه پر دغه چیک کمپیبیلیټي باندې کلیک وکړه هغه مشکل یې تا ته دلته لیکلی چې په دا خاطر نه درته راخلاصوم یا مثلا کله چې ته 2014 2003 ته واړې هم دی تا ته میسج درکوي چې دا رقم ته واړوي مثلا زه دلته راځم یو ټکسټ ته یو دغه وکړم ما زه دا میسج پر ضد تاسو وایم دا بیا ټول راتلونکي درسو کې وایي په 2003 کې دا خاصیت نشته سیدي په 2003 کې دغه د ټیکس دغه فارمټ نشته دغه رقم زه راځم زور ته هم دا د 2003 په شکل راته صاف کړم 2003 اوکې که ګورئ ګور دلته د څه میسج تاته درکوي why shapes and textbooks will be converted to effect available in this format وای یو د نه د دوه څخه به چې شي هغه افیکټ به ایسته سي او څو افیکټ د منځه ځي افیکټس اون ټیکس will be removed او دغه افیکټ چې تا پر دغه خط اپله کړي دا د منځه درته ځي دا د دغه وظیفه ده چې موږ ته اوس ویلي اوکې که د هغه ټیکس ځکه دا خو 2003 دی اما که ته 2014 راخلاص کې په 2014 کې به دا فایل نه درته اوښتی د کندهار په نامه هغه فایل دا دی هغه ټیکس هغه رقم دی نو په دې کې مو سب کړی هغه ما سیواز کړیو کې په دې کې زه راسم ثابت کم په دې کې نه درته اوړي دا صاف که در سره دا که زه صاف هم کم بیا کې راخلاص کم ګوري په دې کې د کندهار فارمټ اوښتي ساده کلر ته اوښتي دي که زه راسم 2003 راخلاص کم وبخښه 2014 راخلاص کو په 2014 کې به دا نه اوښتي سو د کندهار فایل یا دوی ورک سو دا خو 2003 دی دغه دی پر ده باندې کلیک وکړه په دې کې ګوره هغه فارمټ ستا په هغه کې اوښتي یعنې فرق یې اوس دلته معلومېږي ستاسو ته ګورې تاسو ته دې شکل ته ګورې د رنګ هغه رنګ دی فونټ هغه فونټ دی اما دا په 2003 کې خامخا درته وړي نو ته چې ګورې دغه مشکل دی درته ښیي او دا چې دی ریکاور ان سیف ډاکومنټ هغه ډاکومنټونه چې تاسو نه یې سب کړي راخلاص کړي دي سب کړي چې نه یې که غواړې چې ویې شئ ثبت یې کړې پر ده باندې کلیک وکړه دا هغه فایلونه دي چې تا راخلاص کړي دي اما سب کړي دي نه دي دلته ته کولی شې چې بیا دوه مارې ثبت کړې کولی شې دا شی دي ته کولی شې دا اوس ثبت یې کړې نه ثبت یې په تاړه لري یعنې دغه فایل تا راخلاص کړی و خو سب کړی چې نه و اوس یې ثبت یې کړې نه ثبت یې ته کولی شې دلته باسه د نن دپاره دغونه در سره عملیه کړي دغه شان